شمالی وزیرستان سب ڈویژن میرلی تحصیل سپیروام ڈنڈے کچھ سڑک چی تقریباً افغانستان پولے پورے دوا دیش کلومیٹر آدے دے سڑک پر دواڑو اڑخونو باندې حسن خیل نہ حکلی ٹیٹی مادا خیل او توری خیل کمون آباد دی او داخل کشمیرا تقریباً سلویر زرا دا دو خلق دا تگ را تگ ہم دا سڑک واحد ذریعہ دا دغا سڑک نل سوا اتیا کی دا حکومت لخوا دا خلق سہولت تا پارا جو کے شوے دے خدا بد امرخا دے سڑک تر اس پورے مرامت نہ دے شوے چلا وجہ ٹول سڑک کندے کا پرے دے صرف کچا روڈ پاتے شوے دے دسی میں خلق پر دے وجہ دا یوشمیر مشکلات سر مخشوی دی سڑک پر حقلا خلق خپل مشکلات دا تقریباً سن آسک سے جوڑ سوائے دائے سن آسی نو انسا تنین وردے پہ رہے لکہ دا بندے جی کیم آب دید درے کو مینہ بدا پرتا دیا دا یوا بین الاقوام شہرہ ہاں دو زکا جی دا افغانستان سارا ٹچ تو او دا بندے لکا کوم حسن خیل او ٹی ٹی مدا خیل او توری خیل دا درے کو مینہ پہ پرتا دی سن آسی نو رستے چچم رہا مینہ گن پر شوید لکا دقی پتا گھرو چھے اتفا احسان دو خستی ایتا ندی کڑی تاکر تاک شے او چکلا لکا نیر رو پتا گھرو بند سفار کی بعض اوقات دا سے حد سے جو شویدی دا روڈ دوا جی چاہا ہماری دا مرا سیری جو لکا نیجو غاتا نشی رسا والا مکاتا زکا جو روڈ دا سے انتہائی خراب تای چی لکا دیر جیت خراب تای دا گاڑی رفتار چی کلا بدا بند ترا اون سے لکا دیر گنٹے فاتلا جی کیما دا نیش پا پانچ گنٹے چی ختم کرنی روڈ خو ظاہر خبر دو چی دیر مسئلی دی دا روڈ دا سپنوام ناونسا دا ڈنڈی کچرا سے دا خراب تے او دا ټول کډی دی دا ټول خراب شوی دی دی کې نه غړی تلای شي او نه چرتا چې دا سی سیریس بیماری وی ایمرجنسی وی اغا په ټیم باندې ډاکټر ته رسیږي نو مختلف مسلې دی دا خو چې جوړ شوی دا غو وخت نه ونته د نن ورځې پورې نو چرتا دی باندې اغا ریپیر کارم نه دی پکې شوی انور خو څه کې دا پلو نه ټول پکې ماتي او روډ ټول کډی کډی دی حکومت نه هم دا مطالبه دو چې دا درې غټ کمونه دی روډ باندې پراته دی چې اغا ټیټی مدا خیل او حسن خیل او د سپینوام توری خیل نو دې ته ډېر مشکلات مونږ دا مطالبه دو چې نیکسټ ڈی پی کې دا غا روډ واچوي او ورسره دا مونږ پوری طرف ته درې کو غړ غړ کومونه پراته دي چې هغه دا کمیونیکیشن هیڅ ذریعہ نشته هغه کې یو بریج وی او لکه مثال دا غا روډ ڈی پی نه پاتې نشي شمالی وزیرستان سب ڈویژن میرلی تحصیل سپینوام حسن خیل نہ کلی دا غا روڈ چې تقریباً په 1980 سے جوړ شوی تر اوسه پورې د دا روڈ مرامت نه شوی د دینه خلکو ته ډېر مشکلات دي او خلکو دا مطالبه لري چې موږ ته د روڈ دغه مرامت وشي چې موږ د مشکلاتو نه بچ پاتې شي یوسف هارون وزیر خیبر نیوز میرلی شمالی وزیرستان